راځه صحیح دی راځئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو کوم ماشوم خو انشاءالله تقریبا را رسېدو والا دی. بسم الله الرحمن الرحیم. یا الله خیر، یا خدای خیر، یا الله خیر. ماشاءالله. زنده باد الخدمت نوجوانان، زنده باد. لاس صبر. موست ویلکم. हाँ जबरदस्त गुड. मासूम शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह په خیر خیریت سره راپوري وته دغه اوس کوم دغه سره ماشوم نیمبل دغه مشران بابا تاسو تختاری بابا هم دغه تنفته دي دغه یو کس نفته دي او زنانه دي نو د زنانه راپوري باسو خو در طریقات کول نشم او الحمدلله کوم تجربه شو کامیاب شو او ان شاء الله په لږ وخت به ټول چې څومره زنانه دي او څومره ماشومان دي ټول راپوري وځي. کینې ورسه یو کس خزا. بسم الله الرحمن الرحیم. یا الله خیر. دغه پرېږده وایي دغه رسي. ماشاءالله. یا الله خیر. بابا زنګو کلکه ونیسه بابا. یا الله خیر. الحمدلله بابا جی هم را ورسېدو جی. بابا جی هم را پوری وته. ماشاءالله. بابا پارام سره. ماشاءالله زبردست. یو ماشوم بابا جی الحمدلله په خیر خیریت سره را پوری وته. زبردست.